د یوې کونډې د کاله اختری زغرمنی وړې صالحې ته په لاسونو د نکریزو چاپې د رواجي ژوند یوه دروغجنه خوښي ښکاري، ځکه د دار په پړي کې رازوړن پلار یې لا په سترګو کې دی. څه باندې څلور کاله کېږي چې مخپټو وسلوالو د نورستان په کامدیش کې دولس کسان په دار کړل چې یوې د همدې ښځې خاوندو. حکومت ویل په دار شوي کسان طالبانو او حقاني شبکې وژلي، خو دا کورنۍ خپل وژل شوی سړی ولسي کس ګڼي او وایي طالبانو له حکومت سره د اړیکو په تور وژلی. کیسه که هر څه وه، خو دغې مېرمنې خپل بچیان را وویستل او درې کاله یې له یو او بل کره تیر کړل. د پولیسو دا افسر په یوه نارامه ولایت هلمند کې دنده لري، وایي څه باندې یو کال کېږي چې د دې کورنۍ پالنه کوي. د دې له کور ونیسم او د دې مصرف وکم، یو به د خدای تعالی په وړاندې به موږ مسؤلیت ادا کړی اوسي، او بل د دې کورنۍ پالنه به وکم. دا رضوان به راغټ شي، تعلیم به وکړي، د هیواد ته به خدمت وکړي، داسې به بیا نه شي لکه نور چې سارایي محکمې کوي. او دا ټول د بېسوادۍ وجه ده، او لامل یې همدغه بېسوادي ده. ورور او خویندې اوس ښوونځی وایي. صالحه او رضوان په دویمه وړه خورې پاول صنف کې ده. مونږ مې پلار ته داسې ګران ټول، او پلار به مې پلار چې مړ کېدو رالېږلی یو ساړي ته ویلي چې بابا چوګان پاک. ما د پلار خو ژوندي لکه په خونه کې رازوړن پکې ماتې پرې لا ماتې پاتې دي. د تناره غاړې ته پرتش کری یې بې ډوډو او نغری یې ډېر کله بې اوری. ناروغه مېرمن د خپلو اولادونو د ښې ورځې تمه ګیره ده، وایي رالوی به شي او خپله خوږه مورکۍ به وساتي. دا لور مې هم دویم کې ده، دا کچۍ په اول کې ده، دا هم په دویم کې ده. ولې مې نشته ده، قرآنونو ته مې کښېنه ولي دي. الله ته مې په دقه صبر ده، خو الله داسې وس راکړي چې د دې نه داسې خلک جوړ شي که زه نه یم هم دی به خپله ګزاره کوي، زما په شان وخت خو به پرې نه تېرېږي. کونډه مور د پولیسو افسر ته په دعاو سر ده، او وایي که د هلمند خونکاره جګړې وخوري نو د ژوند وړې هیلې یې په سینلاو کېدای شي. زبیح الله غازی، اشنا ټلویزیون، کونړ.